Bismillahirrahmanirrahim. Masala zikr ke da da bismillah pashan ke da parte ki wazahat mo ko da isam te ki ishtiqaq bayan ko uso wahmuna da pakai rabbe waham da paida ki chada pa khuda para da tabarruk wa da pa khuda para da isti'anat wa pakar da che da darika اسم الجلال د الله په نوم داخل شي او زسی وای بالله چې برکت حاصل شي استعانت حاصل شي ډایرکت د الله په ذات باندې او د تخویل شي دی به اسم نو تبرک دی په نوم نو په ځای د دې باندې چې تبرک حاصل کی په نوم دا تبرک د ذات نه ولې نه حاصل ولې شي چې ډایرکت بالله په ویل شي قاضی د دې شبې نه جواب کوي او فرمایي دا صحیح وچه کبا داخله شی وی به اسم الجلال نو استعانت تبرک به دارک د الله په ذاتو او د دې لوی جرأت دی دا چې کوم د بنده کې دا صلاحیت کم زیره چې هغه دارک د الله سره داسې خبره وکړي چرته بنده او چرته معبود مینس کې بعد بعید دی دا د لوی جرأت دی دا ولی ګستاخی وی چې یو بنده ګینې تاسې وی چې زه ډایرکت د الله چې کوم په ذات باندې پناه غواړم نو ادب ته چې کوم دی الله اشاره وکړو بندګانو ته ادب ور وښو چې ته زمانه استعانت او تبرک حاصله یې نو زما دا نوم په منځ کې راوړه په دې نوم باندې تبرک حاصل کا د نوم په وساتت باندې بیا ماته ځان رانیستې کا نو ځکه ور پکې اسم ټکه سیوا شو یو جواب کوي چې انما قال بسم الله ولم يقل بالله بالله ونبه ربه جواب لأن تبرك والاستعانة بعد فارد دا تبرك وبعد فارد استعانة دا تبرك والاستعانة دا بذكر اسمه دا فذكر دا نم دا الله بانج دا الله فنم بان دا تبرك حاصل كي بذكر اسمه یو جواب دوی اول الفرق دوم جواب ذکر کی چمیز کی اضافہ دا اسم وشولا دا پارا دا تفریقی دا با قسمیا او دا با تیمونیا با دا پارا دا قسم هم رازی او با دا پارا دا تبرک هم رازی نو فرق با دا کم زینہ کو نو کچر دا با داخل و دارد دا اللہ پا نم بانی پتا لگی دا با قسمیا دا تو چوائے بللہ نا پتا لگی مقصود ستا قسم دے با اللہ نو کچر با تبرکی ام دا سی داخل شد اللہ پا نم بانی میں اس کی اشتبا پیدا کی گی اقتباس پیدا کی گی نو دا فرق دا پارا پاکی اسم تا کیسے واشو نا بسم اللہ او بیلیشو نو اس کا تو بللہ پتا لگی دا با قسمیا دا او چی دو سر اسم سیوا کو بسم اللہ نو پتا لگی دا با تبرکی یدا نمیز کے فرق نپارا دویم جواب کئی دل فرق بود اور یبین بابین دا قسم کی و تیمون او دا تبرکی و دا مکتو بل علیفا دویم اعتراض دا فکولی شی بل اعتراض دا پیدا کی گی اس متحقیق ذکر کرو اسم تکی کی عام دا کتی دا ناقص و نوای سما یسم و سیم و نسان که ده بیسریان و قول و جوڑ تینا جوڑ که اسمون او کتی ده مثال و نوای و سما یسیم و اسمون وای بیام تینا کوبیا رو جوڑ که اسمون خود ده دون مذهبون بانی پا اسم تکی که اولا که حمزه وصل را علا او طریقه ده حمزه وصل دی کچر دا پا اول کی نو ام بدا ثابت بی کتابتن ام بدا ثابت بی تلپوزن اهدنا ابتدا ده لکی به ام وای به ام اهدنا او کتا حمزه وصل پا مینس کی راش حمزه وصل پا مینس کی راش نو دا ساقیت وی تلپوزن خسابیت وی کتابتن لکی بای لکی بای که بنا سر یوزیر شو نو تلپوز کی بس ساقیت وی خونی کل دا بحر کیف وی لکه په غزه کې ویل شي ایا کنا عبود و ایا کنا استعين نهدنا الصراط نهدنا الصراط نو مینس کې حمزه وصل دغه ساقط کې تلفظ کې خو د سقوط تلفظي نه سقوط کتابتي به نه ګره نو له هغه که په مینس کې راشي تلفظ کې ساقط یو کتابت کې وي
اول کرا شنو ثابت وی کتابتن او تلفظن دوان دک چ موکتن حمزه واستیراله پمنس کرا زکه مخک بعد ورستو کنه ای سخت کی منس کرا ولنه نو تمنس طریقه دو چې دا کتابت کرا ولی تلفظ کی بنر ولی خیر ده او دک چ منګو کی حمزه خو نه په کتابت کیشته نه په تلفظ یو کم نشته ده د کتابت نه دوی ساقی پکړی نو جواب ولم یکتب الالفا ولم يكتب الالف ودلك ليش الالف على ما هو وزع الخط كم كي تاريخ هذا رسم خط دا جواب لكسرة الاستعمال دك كسرة استعمال دي كدا حمزة لكو لدك سقل پیدا كي گي اور سيس كي بسم الله داخل مسلمان شان دا چه قدم گدي سترگ غلائي او چرت نظر لگي بسم الله وي دفتا ناس دي برکس آغا در آوان شو رفر بسم الله بسم الله نوڑے کے بسم اللہ سکا کے بسم اللہ کینے بسم اللہ پاسے کے بسم اللہ عرضے کے بسم اللہ دا کسرت استعمال دا نو کدا حمزہ ورسل لکو نو سقل پیدا کئی دا کسرت استعمال دا وجنا دا خمینس کرا غلو تلپوس کے خساقی تاو نو پا کتابت کی پسے منگ لنے کرنا دا پا خوزی فاتل حمزہ نو لونے دا شو جکم دا وز دا کسرت استعمال و طولت الباسا دا ذکر کے چی حمزہ خمو تلفظ کم ساقط ہوا پا کتابت کم ساقط اکلا خوامن بیدا سقوط نسی منسیہ نہ دیکھنے نسی منسیہ من دیکھنے سلنا کشانتے نخم پی پریخی نا لگا نخم پی پاتی شوی نا اخدا چی دا بادا کا نا باغ لگا خبا ہوگی دا کی دا سیرا کتا کا با خود ورنی با خود زیر شروع شی بزی و دسی نا دا با دا با فس سیر گرا کاگی بیا با دسی سین شروع دی با لگا خبا چی دسی بیم رو کن رکھتا تکوی ولی دا لکه رو بودا کنو دیده پارا چه دار شی پا آلیف محضوب پا بانده کم چه آلیف و حمزه وصل و باقی بانه دار شی ننو حمزه وصل حضب کرا خونس یه منسی یا مند حضب کرے پا دی کتابت کی مطلق انا خبروش دا چاو دا با او بودو آلے دے و تو گو دا قل با او دا با او دوش بلا عوضا عنها تردی بردادا بسم تکی وضاحت و استنا بلتی کتاول اللہ الله کی تحقیق کے آئے با اللہ بچانا مشتق دے او کنا نصح زرات فرمائی چی داتا کیا دا سی بچے لم یشتق ولم یشتق نہ بچانا مشتق شوی دے نو دے سو مشتق شوی دے پس دق شرح فکی رانا بے دے آسول دا فرمائی چی رفا دے کی اسن شوی لے متحیرت العقول بس پتا کی عقل حیران دے سنچی دا اللہ جل جلالہ ذات پہ جندل پہ دے کی عقول حیران وی نشی کولے فدا لفظ مبارکم دا سیرے چھ عقول حیران دی خصو پکے تحقیق کئی چھ نس اشتقاق پکے دے نو دلتا با دے ذکر کئی سلور قولا ذکر کئی دا چھ اسم مشتق دے دو با ذکر کی عالم دے دری با ذکر کی وصف مشتق دے سلور با ذکر کی غیر عربی دے لفظ دا اللہ کی بدتا ویدہ بعض رہے دعویٰ چی لم یشتق ولم یشتق دے اور بعض دا پر میں چیدہ دا سٹھکے دے چی تحیر تی عقول بدے کی عقل اس نشی ویر عقل حیران دے سنچے دا ذات کی عقل حیران دے تو تارنگی دا تم حیران دے اور لب قضاحت سر خبر کی نغی دا سموئی بدے کی عقول حیران دی لکہ سنچے پر ذات و مزداد کی عقول حیران دی دغ ذات دپاره چې دا لفظ وضع نه ده راغلی وجه دا ذکر کوي چې دا واضع به وګورو چې واضع څوک ګڼي الله ګڼي که بنده ګڼي که واضع الله وي نو به تپوس کوو الله چې دا لفظ د خپل ځان دپاره وضع کوي د خپل ځان دپاره وضع کوي که نه بندګانو ته ورښیي او هغې دپاره وضع وي نو که الله دغه ذات دپاره لفظ وضع شي اللهو ته کې هغه ذات دپاره وضع شي واضع الله شي او پخبر زان دا پارا وزکی ولی اللہ زان دا پارا علم حاصلی دا وزا قوم باطل دا او کدا سی وی چی دا وزی اللہ دا خود بندگان دا پارا دا باطل دا وزا ولدارا چی دا بندگان دا پارا وزکی وزا اغزا ایک رازی چی انتا علم بلکن ها حاصل شی او دا اللہ جل جلالا وزا زان بانی علم بلکن ها حاصلی گی نا وزا دا لفظ لقوم دا رازی او کدا سوائے چه دا واضع بندر
دوازه بنده ده نقاب نشوه ده وجه داره چه وزر ازیده چه ده پاره نموزول لهو بطا تا معلوم بلکن هلو وزر ده لپس ده چه ده پاره که نتا تا موزول لهو دابا معلوم بلکن هلو بیا ولایت تا وزر ده لپس وکی او ده الله جل جلاله شان بانی عظمت و ذات بانی علم بلکن ها حاصله ده نشی نوزر ده لپس ذات ده پاره نشی ده تلی ندوی مرمی ده پاره سر لپس دکه تحیر ده وزر چه ده پاره ندر آگلی لیکن جمهور پدی دی چه دوز اشتی دا لپس دا اللہ دو زاد دا پارا وزا دی اغیر با داوی چه دوز را دا پارا علم بلکن ها دا لازمی نده علم بل وجه اون کافی دی علم بلکن ها دا لازمی نده علم بل وجه راشن دا کافی دی دا پارا وزی او اللہ پاک بانی علم را تیشی بل وجه دا اللہ پشویونات و پسیفات و علم را تیشی دا کافی دا پارا دا وزا دا لپس دا اللہ وزا شو دا غزاد دا پارا خچه ذات ده پروازه شنو بیا قاضی صدر قول پکی ذکر کئی کونهو اسم مشتقن دویم کونهو علامن دریم کونهو صفت مشتقن او سلورم کونهو غیر عربیین ده صدر الفاظ بذکر کئی بکی لبا بیانی والله اصلوهو الهون اللہ چکر ده اصل الہ ده که ده اللہ ده اصل الہ ده الہ کی مسئلہ کرو دا حمزہ ہوتی نا لے رکڑا لکھا ولی وہ یہ سب ایسا ہوگا ہوا نا بی قانون تینا حمزہ لے رکڑا دا اصل کی الہ ہونو بی قانون بغیر دا سوچینا حمزہ تینا لے رکھ ملا ہون پاتی شو بیا چکم دا علف لام پہ داخل کر عوض دا حمزے نا نو آل اللہ شو بی لام پہ لام کی مدھر کو اللہ تینا جوڑ شو وہ اصل تکی سو الہ ہونو الہ بلشی معبود تا عام دکتا دا معبود حق دا تا معبود باطل دا فو الہ ورطا بلشی او چکل تا تنا حمزہ غرکڑا لام دے پیدا آخر کو ادغام دے حکو اللہ دے پیدا جوڑ کو نپا عرب کی بیادا خاص شدی و ذات پوری چی واجب الوجود دے او معبود حق دے نپا معبود غیر حق بانی اس اطلاق نرسی اصل تکا چی الہ ہنو معبود تا بلشو او دا معبود مانا دا عاما پا معبود حقب اطلاقی و معبود غیر حقب ان هم اطلاقی گی خروز تو بادا که تخصیص را لے نتا تکوی چه حمزت نا حضر شو لن خلاف القیاس لا شو الیف لا پی داخل شو اللہ شو ادغابو شو اس دا تکی که تخصیص را لے دا اطلاق بس صرف پا معبود حقب کی گی غیر حقبانی با الہ اطلاق نکی گی نو اللہ اصل الہون بفضفت الحمزہ حمزہ حضب شلا وعوزت عنہ الالی فدانہ فعوز کے روڑے شو الالی اولام ونظار قدیم جنقیل ملش یا اللہ یا اللہ جویلش نا حمزہ وصلی نرا بلکہ بل قطر پا حمزہ قطری سر دا ویلشی دا حمزہ قطری نا دا خود اللہ الالی فلام و حمزہ نا اللہ انہو مختصن اما گذانہ کہ دا خاص دا بالمعبود بالحق معبود حق پسی اپرخواہ خدا عامو والالہ پر اصل یقو على کل معبود الہ پر اصل کے دا اطلاق پر ہر معبود کے لئے شو او صبح غلی و بے غلب اکڑشو على المعبود بالحق اسے اطلاق صرف معبود حق بانی کی گی لہذا تا تم ویچے پر اللہ کے دے سنو قول ذکر کے لن بنے قول دا کون و اسم مشتقن اچھ دا اسم مشتقن در پدے کے قاضی وچے کم دے احتمالات بیانائی لنبالی احتمال کی کہ دا اسم مشتق دے سو احتمال بیانی وہ احتمال بیانی نو دے فرمائے اشتقاق ہو من آلہا آلہاتن دا باب قیانس دے پر پتہا بانی آلہا یعلہو نو آلہا آلہاتن و الوہیتن دا پتہا نا قیانس دے اول الوہیتو بمانا عبدا مانا دا عبادت الہ یعلہ عبد یعبد الہ منا دا معبود الہ منا دا مفرور سر معلوم معلوم منا دا معبود دا وہ اشتقال چھ قیاس چھ پتہ ہمارے منا دا معبود ومنہو تألہ وستألہ دا دین روتے تألہ وستألہ منا دا غزات چھ دیا معبود کو گرزے دو اور دا معبود گرزے دا لے دے وقیل بلقور ذکر کی دوے دا روتے دیا من آلیہا دا آلیہانا دا دا سامعانا الها يعلمون الها يعلمون بان قياس ده فسمع بان
dia adalah Allah ilah pemana damaluh atau ilah setawilish tahayyur tawilish us ilah itulah per Allah ki ke mana itu tahayyur mana sebab sini wa jadala cinta ghazat nasi dia kena cipati uqul hayran di uqul hayran di cikam da ghazat di jangalu ki akal kar nakai namin ilah da ilah malawta idha tahayyara ذكر أن العقول تتحيروا عقلنا لا هيران في معرفته في جنگلو ده غزاتك أو من آلهتو دون قول فكدارة جدارة وقد آلهتو إلى فلان آلهتو دار آلهة ألهون دفو بياجة كم ده إلهون ده بلك آلهة ألهون آلهتو نروزي آله من سمانة آلهتو إلى فلان أسكنتو إلي أخوان تلالم جدكم ده لكي بسكون رأيه یو سنه چه کم ده دیر حمیم او گرم دوست ده ده خفه ده پریشان اوی که تو چه کم ده اچانک اغا مرگر را گنو سو ده کده خوشحالش ده بلیر زیاد خوشحالشی چه مرگر را لکن وخو آقا چه کم ده غالبا سر چورس چی که افغانستان یو مرگر رو زمان سر دیر خی مرگر تیارا سر کرده و دیر خی مرگر تیارا زمان داس خدمت کرده و کنه چه بچی هم در داس خدمت نشی که ولی نما با کوشش که وغل کمزور و ذهنی نو ما بچه کم ده کوشش ده که چرا ده پکی نماز پزورو بکنه و ده راشه سبق زده که نما با تا کتابونو تکرار کهو کم چی پیچی ده کتابونو نو زان لبه بی اوملی کل اغلا بی اوملی کل و ده من تا اونو کل ده ما خوستن دن آورو مخان نما با دست ساتر که ده شاگرد پشان از ما اومر که لازیت و غدو راما او اغلا باز ما دست خدمت کهو لکه ده استاز پشان بلاره و تولی چه دنه بنا جدا که دیم نو دور خمال گره براست را بیا مزمانش براست چیستی خواهشا که غالبا چه بیا بیر شو بیا تل افغانستان تا سو کال اولا ده زد بیمار و بیر زیادا چاور او تا کون چه کم ده چه ورد سوک ده میل مده علاقه مانی بیمار ام کده کری کسی و تمازیگر که تکو مجموعات درزا و اینا بل زیان آغالی اچه زو وقت ام اقا آلک را آغالی افغانستان ده تر چه کارو نو بیا تا بوس پکڑه و آل تر آغالی بیا کیا نو سما تا بیماری و دوشا مالوس بیماری ختم شو خواه بچه ترالی بیماری ختم شو آلا کنا ځکه زما ډېر زیات قریب راسه ملګری پاتې شو دومره خدمت یې درکړی وو که نه ماخوستن به کله چې ورته کېدو نو ما ته به څه وکړه ته ستړی ځله چاپی کړو بس ملګری چېرته ملګری به چاپی کوي نو چې سړی ستا دومره خیال ساتي چې کوم ده پلار به ورته وایي ده نه به نه جدا کېږي نو دوه درې کاله راسه داسې یو ځای وو نو بهر کېف بیا هلته غالبا چې چېرته سکول کې ماستر دی کسي شی دی چې کوم ده نو بیا سره ته سکارو کار وزونه سو بیا شپه دوی را سره وکړو ما زه دا غوټ کارونه بدته انشاء الله زه خلاص کړم هغه بیا ولا برابر کړم کار وزون کې څه مسله ونه داسې دې پوره چې سړی سره قریب مرګوس کړه را سره داسې مرګره پاتې شوی وای کنه چې بس سره جګړه دې بس ما پات راغلی دا به چې اته کوم راو غشې دې را پیدا شو ښه دې مو دا وای کنه نو به هر کې ته علي هلا به سمانه ده دا معنی ده چې کوم دې چې سکنت الیه سکون را لے او الله تعالی زکوی لان القلوب لن تطمئن بذكره دا غف ذکر دا لن مطمئن وی کم سره چې ذکر کوي لن مطمئن دا تاسو چې خوشاله ګرځي پر تا وای کړه الله ذکر به پکې دی دې نو خپل ته موږ رستا به عقل حیران شي چې داخل څنګه ژوند دی ریخه او په یو داسې ده چې بالکل کله سپینور چا وی ساري تاسو دغه چې تاسو معاشره تر اوسه د معاشره د خلکو خیسی هوا وای تا د نو لم سي علاج درځي تمر په بیا اوسه نن راغلی ونه چې چا ته تاسو کومه خزاو کوو هغه چې کوم پر ګیره کولې خ بنګلې دي خ په سي اور سړی و چې د پورته زما زم چې سم هو تا ما ورته وی چې دا دنیا را خدا جنت نه دي وګوره ست ارسه ګاړه ته ولاندې بغله بخپلشتي پیسی دا سرخی دیره ایس شکا میں نشتا خو اللہ ستاڑا تنکڑا تا بھی بگلی تورت لیا چوار چلوی سا بھی ہوتا او بل غریب دارا کوٹا نشتا یا اللہ جو کوٹا خمی وے اگر دا کوٹا پا رمان دے او تچے کم دا خبر پھکی تم گیا تا دے کور کے ولی اغم اللہ محتاج کرے دے کوٹا نا دا ور کرے چھے اللہ یر نکی تا دا ارس در کر روز کا دا خوشحالی در کی نخوتا خو اللہ بیرے ار سره سره خدیل دی پیسې د سرشتې ګړې بنګلې د سرشتې بیا خو دې الله یې ورکو نو الله دې له خفه کو ار سره دې خپل په خفه کو چې ته د غزا د تیار دي نو دا بندر الله سبحانه کله شارې ته راو دي سي دونه ورانه ښا دونه دې مختار کینا
چې تا ته آزاد د تیات وي نو دا خلک داسې ناشنا زندگی چې وګوره بالکل حیران به چې د زناور نه بدتري دا خو طالب مولا دی چې کوم د الله احسان یې په دې خلکو به ذکر کوي په دې ذکر خوشحاله دي که په جیب کې پیسه شتې نو هم خوشحاله دی که پیسه نشته دی رب شتې مړه هېڅ پروایې نه کوي دا جنتي زندگی ده ستاسو پره ښه جي نو لأن القلوب تطمئن بذكره والأرواح تسكن أو أرواح كسكون رضي إلى معرفته كي الله بيجن بل اشتقاق ذكر كي أو من آلاها داد آلاها يا الله يا الله دا نصرنا فكم وقت إذا فزع كرج إنسان غبروش آلاها منا دا غبراهات يرى إذا فزع من أمر كرج بويري كي دس أمرنا نظر عليه كي دا حادثة بنازل شوي وآلهه سمن وآله غيره آله غير سمن آجره جاغل پناور کے یہ معنی ده پناور کول اللہ تا اللہ ولوی از العائزو اغا سوچ پناواری انو یفزع الیه اغا گبراحت نا پناہ سلی ده غزات تا وهو مجیرو ده غزات را پناور کے ار عابد معبود تا پناور و معبود را پناور کے اس کلا معبود حقی دا حقیقت تم چې زمون رب د مولا پناره کوي او کله معبود ستا په خیال دی حقیقت کې پناره نشي درکولی خو ستا په خیال داسې ده دا این دوه چې غونډه شپه بوتانو ته ولاړې او بچی راکړې یا الله ای زما خدایه ای زما بوته ماله بچی راکړې نو بچی خو الله ورکړي خو د هغه خیال دی چې مال دې خپل بوت راکړ هغه ته خپل معبود دی هغه ته خو محترم دی نو ځکه دا فرمایي وهو جیر دار فنار کی حقیقتا چې کوم معبود حق ده او به زعمه یا دا غفه خیال باندې چې کوم معبودات باطل دي او من اله الفسیل یا دا راوته د دې کې چې اله الفسیل اله الفسیل سمنا محبت کو دې بچی د اوخ اوخ بچی د خپل مور سره مینا وکړه په کوم وخت کې ولې شي اذا اولها بامه کله چې د حرس کې د خپل مور پسې ته موږ ښکارا شو دته بچی را کولای کړ دا په پوره د مور ته ځان نه سي نبه دې شي اله الفسیل منا اذا اولها بامه چې د حرس کې د مور پسې چې ورسېږي اوس په دې معنی کې بیا الله تعالی ویل څه مناسبت ده نو معنی دا چې اذا عباد مولعون دا بندگان چې کړه دا حرسناک دي بالتضرع الیه دا ذات تضرع عاجزی کې په شدائد په سختو کې او من ولها دا چې کدې مثال دي دا محموز نه دي د ولها نه راوته دي یا د اشتقاق دی ولها ولها سمر اذا تحير وتخبط عقله بیا دا کې تحير او تخبط عقل چې عقل مخبوط شکار نه ورکي نو ولها دې ته وي وکال اصله اصل دا چې کدې د ولها ده دا اصل بیا ولاه شو ولها يمنه سمعنا باب قياس ده نفي عروز انت سرع سي بلاهن رازي بلاهن كسرة پا وغرالا او كسرة و زمان پا وغر سقيل نو دا بدر كي پا حمزه بانده نو زكا با اوه رشو الهنا با الهن اوه رشو خو اصر كي بلاهن ده نو پا قولي مطل واو حمزتان دا واو بدر شو پا حمزه بانده لإستسقال الكسرة عليها زكا كسرة پا سقيل وان استسقال زمت لكسرة شو بسما سقيل انت وجود وجور دی وګړه په وابه د زما د ثقیل د فردیګ په حمزه سره وجور ولې شي دا رنګه وشاخت کې و حمزه ورکا سر په ثقیل د لږی کې حمزه ایشاه ولې شي نو دا ته بلاه کې الهو ولې شو نو فقیل الهو الهو ولې شو کا اعاد بل مثال لك اعاد اصل کې وعاد و هو بدل شو په حمزه باندې ځکه په دې کې سره هغه د کسره په ثقیل دا او دا رنګه ایشاه په اصل کې وشاخت دا دې قول قاضی رد کوي فرمایي دا چا چې ورته مثال ویلی دی او باب قیاس په سمع وی د ولها یو له نه وی دا خبره صحیح نه ده ولرده الجمع دا قول مردود دی د وجه د جمع والی نه عدا آلها وی ګوره دنه ته جمع راولو جمع څه راځي آلها راځي که چرته دا مثال وی د ولها یو له نه بیا خو پکار ده چې جمع راغلی وی اولها دا جمع څه پکار وی اولها او د دې جمع خو آله هر هغه ده خو اوله مون دی راغلی فتر کې دا مثال نه نه دی نو ځکه دا فرمای او رد دا کول مردود دی په جمع سره چې آله هغه دون اوله ها کوم حضرات چې ولې هاي هغه د دې رد نه جواب کوي او دا فرمای اصل کې دا ته کې ولې ها ویلا هو تر جوړ شو دا و بدل شو په حمزه الهه تر جوړ شو دا و بالکل د خلکو نه یې شو
ټکی دا و چې کینی اصل دا الہ دی او چې الہ د نو سه جمع کو په الہ سره هغه اصل ته یې کړو دی اگر چې اصل دا بلاهون دی وقیل چا په دې ویل چې اصله لاهون دا د لا دا د اجو په ندی یا وی او یا یای لا یلونو یا لا یه یلی هوره نو بیا دا ورته کله دا په درشه په لیم باندې لا پکې ویل شي نو بس در الله لا یلیه بد ویل شي لا لا یه یلیه لی هم ولا هن به سمند اذا احتجب کله چې دا په پردش نو باندې تاسو ذات مخلوق نه په پرده کې دی ورتفع اوچت شي دغه اوچت دی څوک یې مینا لأنه تعالى تغرب ذو الجلال محجوب عن إدراك الأبصار دفع بردك إذا إدراك دا أبصار نظرنا غدين وأمر تفع ده وشد على كل شيء دار سيد وشد وعما لا يلوق به أو كم شد هذا الشان سر مناسب لداغين وشد ويشهد له قول الشاعرين أو دا قول شد أجوب كرسل إذا الله يليهنا يلها يليه يا يا لها يلبيه دون فردا قول الشاعر فلي باري قواد كحرفة من أبي رباح يسمعها لاهه الكبار كحرفة فشان ديو قسم تا دا فردا وحدة يو قسم دا أبو رباح يسمعها كأور لاهه الكبار دا غلو خدن دا فك الله راوت دا استشهاد دي لاه دا غم عبود فتلق لاهه دا فاصل كي لوهد يا لا يهد لهذا دا بو احتمالو پدې کې چې دا اسم مشتق شي یو نه مشتق کې د بل نه مشتق کې دا و احتمال پکې وو وقیل سره دویم ذکر کې علامه صلی الله